النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا حجاج بن سري قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي زناد عن عبد الرحمن بن الحارث بن عياش بن ابي ربيعه عن الحكيم بن حكيم وهو بن عباد قال اخبرني نافع بن جبير بن مطعم قال اخبرني ابن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اما اذا بيت عند البيت مرتين فصلى الظهر في الاولى منهما حين كان البيت مثل الصلاه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. एक टेस्ट तो अल्लाह ने बाइन वाली औरत का हमल मालूम हुई कि इसका हमल नस्ब नहीं, फिर 3 हैतियों शर्त है इद्दत में मादा वरा देवन की तरह हैजन अवल शर्त करेगी बयो हैजन पता लगी इला हामिला दा और कना हमारे जमीन पर करेगा जब असल ये हैज मकसद था इला हामिला दा कना लो कदा हामिलाई नो हैज बेना रजी दा बल वादे नशी बोले कबल वादू की नबिया खुदा बचे दा अपन तक मंसूब है और कदा हामिलनी नबिया बल खद निकाल निकाल की तो बयो हैज पता लगी बिल्कुल बयो हैज पता लगी वो कला दा हामिले कम बिना रजी कला दा हामिले हम जरा दे लगा बिना रजी मुस्तहादा हामिले नहीं जोड़े कला दना रग बिना राशि कला सो रग उसने की बा वो दना बिना रावान है हामिले राजी तो मुख्तसर पता लगी तो द्वेम में बोले याद ना होता तो कीजिए कि द्वेम दा प्यारा हामिले लोग बिना प्यार करे नो द्रेम इख्तियार शुबास द्रेम नतियात प्यार दे पता उम्मा द्रे जरा बड़े रोजे लोगे रुखसत रहा है और द्रेम नतियात रुखसत नहीं था तो प्यार में इस्तेमाल करते हो ना पसंद करते नहीं था हामिले बिना ना ले वो बात क्या गुजारा दे क्या पता था आप बताओ और द्रेम नफस क्या पता भूलेगी हम माशूम पर हरकत के राशि कभी जरूर नफस जैसे कि ये लगा माशूम अक्सर पर हरकत के राशि और तो माशूम पर हरकत के ना राजी रखे कि वाले क्या पता मान तो सही तो क्या पता लगे कि रहा मिला और दाबी ना है नले या तक दरे वाले पूरे का बहुत बड़े देवे जनाना हम ने इंक्लूडिवली जो प्रोग्राम पशेकर मा करूंगा मसले वो कल लगाते भी नहीं करेंगे ये पास ولد की विलादत में आसानी के लिए वजीफा और ये रजा पकार से तौबे मां वरना नवाज लगते मसले बातें रही तो सब मानते हैं ये बात हमारा सरदार वजीफा इतरे तब बच्ची दा पैदा है देर आसान वजीफा दस आसान बच्ची की माशूक गाना ये खरीद दबाड़ो दे मसला तब वजीफा इंशाअल्लाह वजीद ना बदलता तो उखरीमा वदन का तमो आयदन वक्त लगवा दे सवाल तैयार किए हां तमाम तैयार किए इंशाअल्लाह तब हो गया वक्त दिला तैयार किए तेरवीं सबक इखलास की मुराद याद के व्यक्ति ने जान औरत को अपनी में है लगाने से है रुक जाता है और बिल्कुल जवाज इश्ता है मतलब खुदरेगी परवानी से किराना नहीं पता और आशिनो अपनों पर एक बोले से अमल पर एक बोले से कहा दर्जा का पैदा हुआ है कि ना आओ पैदा है मसीह नाम रखना कैसा है तो एक और से मसीह पमाना दमाग से मसहा गऊन के शक्ल का गऊन के लेकिन और से महजूब बनना है इंसान बिल्कुल नूह अलैहिस्सलाम औलाद के मारिफ तलमीदी जोड़े का है इबादत अब्दुल रहमान का बिल्कुल कौन है दा बका बिल्कुल पाटक की और विषय बोले स्टेज से है कामिल पूरा दा सबावे पाटक के किताब मौलाना अब्दुल रहमान का पूरी तारीख विषय बोले स्टेज से है महदी के नाम के साथ अलैहिस्सलाम जरूरत है चलो पर हमने दे महदी पैगंबर होने के अलैहिस्सलाम क्या दरा या वेखदता बयोम यास्किर दरे या सरोर दला नाजुरा बेखशवा और मुतखय्यर बिहिमा मौलाना दादकी की बयोम यास्किर दरे सरोर दे बिंदर तबले तो और तबले बोल तो सब है बड़े बड़े इसो तो और नमु पर इसो दे आता है बोला बिंदर तबले बकोरे के तो और देर शी वदाले नंबर से महैर नजुन पे के पता बिंदर तबले तो और दे तो ये बिंदर सुना क्या विषय नदाबिया दक्तोर दासे दकोरा हम दौरे हदीस के तारीख को तब्दील करेंगे तारीख के साथ कोई भी हो तो अच्छा होगा अमीर से मेरी दूसरी पर्ची है आप क्यों नहीं लेते तमाम पर क्या अमीर से भी दूसरी पर्ची क्या करना अगर ये पर्ची नहीं तो मैं खुद आकर के आपको बताऊंगा पर्ची अमीर नहीं लेता बोले ना दारा का करना रमा पकड़ ता कोई और क्या करते वाह नो दारुल हदीस तारीख को बताओ जिसको पैसे नहीं
उन सर पैसे ही करता है कि जैसा खुदा तो मेरा माना को अबल तारीफ मेरा माना फिर मदरसे हमारे जुमात हमारे बट तारीफ करो वाह अली खुदा तो मेरा माना और काली ने रहो ताकि वो खैर दिन दस बंदा ना बेवा तो तकड़ा जाएगा ना सो को रहेगा तो हले खैर को रहेगा तो कब्र के लिए तरकीब मुनवर के बेदार हदीस से जब काली से के खुदा पटा दवा ada पैदा सोदा ala daresi ala kaji daresi tetapi itu खुदा पैदा कर उनको जो पदावाम होता था वो दखल दवा को जो खुदा का संडे मत दरके परमेश्वर वहां लाया करे बार माजा चिंता से सकला सवाल लेकर ये मिलकर के मां पे बेटा तो तेरे घर का सो के लेकिन तो पक्का होता है रसूल ने दे और उतने क्या करना विधवा बच्चे पर कहीं पक्का होता है मां सोच दे तो सब पहले खबर होने तक क्यों उतरेगी आई पे खंदा दौर बसेशा नो इसका मतलब क्या है बार माजा की मवाक़ीत सलात है अब एक मुतवज्जिह से लेगा है मवाक़ीत सलात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मवाक़ीत सदा होते हैं जब नबी आता ले माने वाले हैं मवाक़ीत जो मुत्तक़ी वक़्त था वही मवाक़ीत मुत्तक़ी वक़्त और मवाक़ीत वक़्त मुक़द्दर इबादत तक हुए तक मवाक़ीत सलात यानी वक़्त मुक़द्दर इबादत खास वक़्त जब कहते इबादत है समाखान वक़्त नमाज दिगर वक़्त और मवाक़ीत मीक़ात बला माना सरा मकान मुक़द्दर इबादत मीक़ात हज दिना बेहराम करे युहफीना ता'irqna yalamlamna zulhulaifina da mawaqit tahaddi usumani bi yaushu mawaqit zaman miqat muttaqi waqt tawi dem sowi waqt muqaddara ibadat lak mawaqit as-salat aw dream में सोवे मकान मुक़द्दर इबादत का हज मवाक़ीत तल्तक़ी वे माना मुराद है कि औक़ात मुक़द्दर लिल इबादत तमाज़ो عن النبي صلى الله عليه وسلم ورمام تلميذ سنة خيانة لا ولدتا دا أو تسبابنا كيف أودا أغيك إذن دا حيث أو دا نفاس أو دا وسلم ذكرنا طهارته مستمر وقت في وقت وبجن منبكيك لا ولا تسوي بهذا عليه وتسبر الوقت ما كي أكثر خلق ما كنا درتا ما قام بجدا وقت بس أو تسير بهذا الناس جسا خرابي أو تسير ما كنا درتا وطهارته وبه قال حدثنا حناد بن سيف الشيباني ثقة عبد الرحمن بن ابي الزناد يوضع النبر بالكري ثقة عبد الرحمن بن الحارث بن عياش يا دراغي ابن ابي ربيعة عبد الرحمن بن رسول الحارث بن كل عياش بن كذا كان ابو ربيعة حافظ بن حجر بالتدريب في كلمه يسودوه له اوهام او إذا بنو مقصود قبيلة تعلق قريب نو مقصود مرتوي نو بس ما توجه صدوق سرا بل لفظ خدا تعليل لفظ وجه مثلا بل لفظ راهي لو هو عام يا سيف الحفظ يا قد يخبئ برزا جرحا دا ما ندي ما حوالة البا تقريب التهذيب حافظ ابن حجر راويان وفرد كتاب لكل تهذيب والتهذيب نو باقي के प्यार से आप से तौरा प्यार ला जुदा करी اختصار کړی دی هغه تقریب التهذیب نومه او دی ما سره ټول الحمدلله نو سوي اذا صدوق له وهام عن حكيم بن حكيم وهو ابن عباد حكيم ابن حكيم ابن عباد انصاري حوصي صدوق او انصاري لاوس قبيله صدوق تقريبا حوالي قال اخبرني نافع بن جبير بن مطعم نافع جبير بن مطعم او سوت نوفلي وتم لأنه وفر قبيله ثقة فاضل أو ذكر صحاح الدولة به قال أخبرني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما النبي عليه السلام قال أمني جبريل وقلت كده مو آية ابن عباس قال زمانك هنا ياخذ هجرة تدريك لما كي पैदा और जिब्रील इमामती को पढ़ने इसरा पसे करेगा हमारा जवाब आसान दे तो ابن عباس तो पैगंबर मुबारक रुस्तु भी قال
امني جبريل دې وتخبل قصه کړی دا ابن عباس تا نو مسند مرسل نه دی مسند مرسل نشو امني جبريل امام جبريل جبريل عليه السلام او ابن ماجه کې راځي چې مخکې راته وکړو ابن ماجه کې راځي چې مخکې راته او تاسو امني جبريل وردا یو سوال وکړه دا جبريل امامت کړه شوی نو حافظ عراقي وایي حافظ عراقي وی دا امامتي په مدینه منوره کې شوی امامتي کله شوی دا په مدینه منوره کې شوی دا جبريل راغی او پیغمبر علیه السلام یې راپاسه چې پاسه نو لیکن دا حافظ عراقي کې وروته دی دا حافظ عراقي کې مولانا صاحب کې وروته دی هغه پیغمبر مبارک په مدینه کې په یو سفر کې مت پاتې شوی و دا مسله ده دا امامت جبريل دا د هجرت نه مخکې ده دویم قول پکې څه دی چې دا نبوت په اوایلو کې ده کله چې نبوت ملاو شو نبوت نو د امامت جبريل کړی دا قول مرجوح دی دا جبريل چې امامت کله کړی دا مولانا صاحب رسول الله مبارک د معراج نه راغی لکه پنځه منځونه فرض نو چې د پنځه منځونه امامت وکړي د نبوت نه پس او د معراج نه مخکې پنځه منځونه فرض نو ما پر پرون د څه چې کوم منځونه وکړي یا سارو ما دي یا سارو ما سپوتا یاد دې لکه پنځه منځونه مفروض دي چې په جبريل علیه السلام په پنځه وختونو کې امامت کوي نو راځي دا چې د عقیده الاسراء او پرون تاسو ته چې په اسراء کې اختلاف دے کوئی خدا ہے سر پکی اختلاف دے اور راجح داری پسویم کار کی شویدہ فبینزم دن نبوت کی شویدہ خلاص اکبا محمد جبریل ماتا جبریل امام جبر عند البیت اور دیکھے ماتا تطویل بیاد سویما یا جبریل برود قیندی جبریل تارا دیتے جبریل امویل شے برود شاموی جبرائیل امویل شے جحمرش جبرائیل ویل شي سلسبي او جبرائیل په سمو اشاره دولت جبرائیل او ما د تویل چې جبر قوت توحید الله توحید قوت الله اضافت تشریف توجه شوی خلاص اشوا جبريل امامتي راغلا او په دې باندې راځي اعتراض راځي چې جبريل متنفذ دی او رسول الله مبارک مفترض دی نو ابتداء المفترض راغلا خلف المتنفذ دغه باندې چې نو مرا لګا دغه په تفصیل روان ان شاء الله مکمل دلایل وره تمام بیان ابتداء المفترض متنفذ باندې لا تفق الخلاف العلماء لكن او شافعي مشركي امام بخاري مشركي ابتداء المفترض متنفذ باندې شرکی کې د شافعي کې پلي او د کوم پلي باندې د شرکی د تسوالو کې پیغمبر مبارک درته او جبريل متنفذ هم مکلف نه دی نو هغه ابتداء المفترض متنفذ د په ځای په کتاب کې وایي ځان طریق راوړل نو دې جواب یو جواب دی بعض علماء چې جبريل امام شقیقین او ملقن حکمت عملی مجال دا یو استاد ماشوم په باندې ځای وتا تاسو په وتا نو جبريل علیه السلام امام شقیقین دې په څه کې ملقن دې چل ورته خای دا جواب کمزوري باندې جواب داري چې جبريل دلته نو جبريل په عالم ارواح کې او پیغمبر مبارک ښکاري او رسول الله مبارک صحابه ته आवाज وکړي راشه صحابه ته आवाज کړي صحابه ته چې موږ وګورئ نو جبريل په عالم الارواح کې دا امامت حقيقي نه دی حقيقي امام رسول الله مبارک او امت ولر صحابه ولر دي او جبريل په عالم الارواح کې دی نو امام دار عالم الارواح کو ځړې باندې شي جوړې دا امجي مجازي دا جواب وکړو کمزور جواب ورته زماده په کمزور نو تمہارے ہے دغه په باندې نه تاسو څه کوئ اړو خپل جواب څه دی مولانا صاحب ادا چې جبريل مختارث دی الله وتعالى ورثه وتفيد منذنا اوكا الله مكلف په دې کې منذ او دې خپل وی به هاذا او مرتو
وحي روڑ الفرز دي مفترض دي جبريل باقتدار المفترض خلف المفترض او انور شاه کشمیری نے ټول جواب کړی ویلي وکي رسول الله مبارک متنفذ دی ولی مخکنا هو امر شوی دی ومعراج کې او قانون دا دی ماموري قبل البيان مفروض نه ګرځي ودا حتى مثال کومه مثال خبر بچته دی ولکما زکات مولانا سے امر کړی شوی دی په مکه کې اقیموا الصلاه واتوا الزکات بالاتفاق نه اقیموا الصلاه واتوا الزکات بالاتفاق سره حالانکه زکات مفروض په مدینه کې او آیات نازل کړه ده لکه د هجرت نمک یو د نزول نازل دي ولې لا بیان د مصارف نه شوی توضیح د نصاب نه شوی هغه د هجرت نفس شوی دی نو پته ولګی چې معمول به د بیان نمک مفروض نه ګرځي ولې تکلیف د معنا داخله اذا دا موږ کو او تا ته رسول چل نه راځي او ما د تدریس بوله وای کنه دا تکلیف د معنا داخله نه کوي چې الله لا پیغمبر مبارک د مانده د اوقات او غیره تفصیلات نه دی ویلي دا پته نه کې درې راکاته وکم کې کومه او دا دوه راکاته وکم کې کومه او دا سلام راکاته وکم کې کومه دا معلومات ځانشتا نو قبل البيان مامور به مفروض نه ګرځي نو ابن عراق کې وتا امر لکات الزکات قبل البيان کې ویلي ولا بیان نه شي ویل مفروض نه دی او د جبريل ولا فتوا نو کې مونږ وکي مستعين اوقات او بیان شو اوس مفروض شو نو د جبريل پر امامت او وکیلا مامور به په دې صلات په معراج کې ولا بیان نه شي نو قبل البيان تتبع ما کو تدید ملائکه شو لا يكلف الله نفسا الا وسعها رسول الله مبارک لا متنفذ دي ابتدا متنفذ دي تو جواب میں کمزور ہے پر وہ تو مخصوص خلاصہ جو خبر اما جبريل میں ماما دے مامتی کو جبريل ہم عند البيت الله بخوات بس والبعض الحضرات بھی دے مامتی کو مدینہ کے بعد یاد رہے کنا عرب شوا عند البيت بیت مدینہ کے لیے مکہ مکرمہ کے لیے امر کا کی او بندے کے عند باب البيت را رہے بیت اللہ دروازے پاکے وہ سب دیکھتے ہیں جبريل جب مدینہ کڑی دا مولانا سے پکا لگے کہ سنگ مرمر لگی دی بیت اللہ سے کما مشکل ہے باقی سنگ مرمر لگی دی ماربل ټیلو نه رښتا نو خلکو ته دا معلوم دی دغه د دې وته امامت وکړه او د دې مسائل وباس ها یو داري چې جبريل پسې مسکول شي دا راځي د امامت دی درته اقتداء خلف الملك ملک پسې انسان ما ته څه پته لګي جو جمعه کې امام سے فرشتہ ده جو پسې مسکول نو مطلب چې لکه دا فرشتہ شوی دی دا څنګه دې مسله معلومه وا چې ابتداء خلف الجنة بیری را دے ماتے امامتی کو رکھ پولیس یہ شرط نہ رہے ابن جدا جنس ابتداء خلف الملک ابتداء خلف الجنة جو جنی دی امامتی کر رہی بالکل پولیس دغرہ کی ابتداء خلف المبذول پولیس تاکہ جبریل افضل نبی عمر مبارک افضل دے نسو مسئلے دی معلوم ہے بایا وایا کرایا اختلاف خلف الملك اختلاف خلف الجنس والبسيطة اختلاف خلف المفروض فتوى كده لنا اختلاف خلف النساء نقول الفرق أبو جنس يوني أبو بدنا كمان أنا قاعد الصراحة هذا نقدر المحكمة كده ما جورنا كده والبسيطة وصلى الله عند البيت مرتين وكرتا ده وكرتا بدور دو کرتا مانا بسو کی یوم مسلم لگاو بلے پینزا منزونا باول اوقات جو پینزا آخر کی جو وقتونا مدہ ہوتا ہے وصول اللہ دوبرا نماز توحید المزی حروقا بالکولا منهما ورقیا وقتی منهما دلوارنا وذا تسوال اوقات اذا نماز توحید منزی ولی شروع کرلا تدارک حسنی اور روایت تے ابن عمرنا ویجی شروع دا فجرنا کرے روایت سے کعبہ سے ابن عمر نے شورہ کیا رکھا تھا فجرنا اور حافظ عراقی دعوت اور کمزور دے مولانا سے ولی کمزور دے حقیق محبوب ابن الجہم راوی دے
محبوب ابن جهل ضعيف اتفاقا والمطبخين تنتهي منطقة شروع كي بعد حضرات شوي بيدان مزي واپس آئیں فقود اسکرن تو روایت پر افتحا لیکن تو بیت المقدس کے انبیاء اپنا پنچور کرتے کرتے واپس چراغ بیا وتعالى انبیاء رائے اور ذکر تو بیت المقدس کی وجہ ساتھ مکمل جو روایت پر افتحا اذا ما صار من بیت المقدس کے نور انبیاء وتعالى دا یو قول پکې دی او دویم څه دی دویم دا چې دا سار دا مخکې نه مفروض وکړي چې ویل کنه ځکه سار نه کوو دا سار او تا په د مخکې بولی دا په ورته مته بیا ښه او درې مسله مولانا سیوا رسول الله مبارک ودو نو جبريل را پاره سودا کمزوري جواب او څلورم څه دا په وقت څه کې دی لکه طلوع الشمس نفس مسبقين او تو په ستړیو پیغمبر مبارک دا کوئی کمزوري جواب دی او ستړیو هغه میراث او په یو آن کې شوی لیکن خپل برابر نه کاوه نو جواب وایو یا د فجر موږ په واپس کې خود اس کې کړي بیت المقدس کې امبیا وتا او دې جواب یې څوک وایي کنه دا مخکې نه میکاو د فجر نه شوري مسبقين دا په جنې متاو ته پردانه متاو ما سوچ فجر او مازیګر یا فجر ما خود نه مخکې نه او یا وې د وضو او ستړیو را پیدا نشو جواب کمزوري دی او دا بل جواب څه دی لکه رومبه مونږ ورته مسبقين دي دغه د شورو وکړه من هما الدورنا حين كان الفيء مثل الشراك في سور دا تسمي برابر ويك جسور دا جا برابر دا تسمي برابر او دا شراك في الزوال پاها وقت کی ما خطا تدویلو کہ مکہ مقرم حد استوات الازدیرہ وده في الزوال دي زوال وقت کلا کلا یو شراکی کلا ویتنا بائی پا مکہ مقرم کی دورا دیر بیت اللہ دا پاس کی ثم صلى العصر بينما ذكر منذ حين كان كل شيء مثل ظله هر شيء تسوري برابر هر شيء تسوري برابر هذا كان السؤال بقى شيء تسوري برابر नहीं बल्कि सूर्य दशी बराबर شيء ممكن ولا لدرجه لو تقول لي सूर्य दशी बराबर بدا عكس تشبيه مبالغه بالكل برابر كان كل شيء مثل ظله تسوري برابر يعني وليس الذكر كالانثى للطبيعي فقال خدا ليس الانثى كالذكر ليس الانثى صدق صلي بشر ديني وليس الذكر كالانثى فتتكي مع تشبيه المبالغين وجنا حين كان كل شيء مثل ظله وهو القانون ده فكي قوايا بأغام شراك ولا بفكي شابه دارينا زياد مثل دارينا إلاوة مثل أبو سري أو باقي ما قلون دليل وين كان مولانا سيبا حين كان فيء الشيء مثله حين كان ظل الرجل ويا ظل الرجل كطوله هذا كسينا ميليا और मेरे को कहता था कि saya mestilah intimal tadi apa juga sih mana apa besar ini Hina kana al-bai'u awal mana yau kasih حين كان البيع قدر الشراك والطول الرجل ذلك حين كان البيع قدر الشراك والطول الرجل او بين التعاملي بين قطبين في كمال الاخير نقدر نعم زوال وقت دو مستي نما قبل وقت بجس شو خلاص شو خبره والبسيشة لما سبقين منذ تقول لك السون فبني توقع ما ذكر منذ حين كان كل شيء مثل ظله هذا كان مستدل شو لا أئمة ثلاثة قول صاحبه السور مثل تقول سيد يعني مثل نفس
مثل نقول سيدا وكهوي مثل نفس كريري مثلا جاء مستدر شوية كنا أي موصل أنصاره أو صاحبين لا يقول الإمام سيما ثم صلى المغرب حين وجبت الشمس إلى غروة الشمس فديه بالاتفاق وأفطر الصائم على تفسير دي لا أفطر الصائم لك وجد على إفطار الصائم في معبد معلوم ثم صلى العشاء حين غاب الشفق الشفق غايب شو أو شفق تفسير ما بقول بينه أو بيعمل روان صبر كوا ثم صلى الفجر حين برق الفجر صباح واضحة فجر صادق مراد التفسير لدوين صباح إن شاء الله وحرمت الطعام على الصائم لا تفسير لقالوي لكن دي معلومة وصلى المرة الثانية دوباره منذ كفتوه مرة الظهر حين كان ظل كل شيء مثله وذلك سوالك شفروني فدير تيم كده جاء منسكره نماز دیگر ठीक है और उन्होंने पंडे के रजा के मुकालका नमाज पढ़ी करूं तीर से कर यार करूं ना मरादा करूं ने मर मुसने खबर के मामला उस तीर जो मार्के ثم صلى العصر حين كان كل شيء مثل ذلي ناخذ ما دیگر उस صلى المره الثالثه الظهر حين كان ذل كل شيء مثله ودا يو قول مالك واستاذ قالوا الشافعي جو اذا صلوا ركعتين مشترك زياده وشاذ قولين ذلك लेकिन मौलाना से जरादीना जवाब को माखिराशा ثم صلى العصر حين كان كل شيء مثل ذله اغا صلى من شرع في العصر زمان में يسور مثل دورة شروع يولا نامون देने लेकर شروع يولا और दंत से ما صلى المرة الثانية فرغ من الظهر نبي شيء محمد التكيم مثل أول تجسوري ورسيده مثل ثاني شروع کی کنا نو شرعا او دلته سمانا شوا صلى منا فرغ صلى منا أراد متضمن كنادي لرشو أراد برونين وأوقتين ويوت سلا مال تمانا من سوق لها شرع أراد فين متضمن كنادي لردي او دلته سمانا كما صلى لهم بارك شو حين كان ذل كل شيء مثله لوقت الأمس أغيبي شافي وما في الليل ذاك ولا الفيل في وقت العصر بالأمس وهم لا قرب دفارا لا كان دفارا قرب دفارا ثم صلى العصر حين كان ذل شيء مثله ما دیگر ابن استعمال جنبه هذا وقت مستحب آخر يوسف کی پنون اعتراض شو ادا کہ پدی کے کم اوقات وارشت دماغ مخینا وایا او دما دیگر کم کے رہائی موصلہ ساو او دا صاحبین او دا امام سے بھی او قول یاد لله کہ دور مختار کم قول نشتے اخي واغشتا ثم صلى المغرب لوقته الاول اي في وقته الاول مغرب فغيو وقت مغرب فغيو كده ثم صلى العشاء وبين ما سلطان منذ الاخره اخره توجد ما سلطان مغربا ننكي حين ذهبت ثلث الليل ولا يخاف تقولون ما فيديو عمر بن عبد العزيز مدقق سيوي كم يقول وي شابسي مدقق وي يسول سيوي لاخره ثم صلى الصبح يسار منذ حين اسفرت الارض المطر خانشوا ثم بما التفات بجبريل فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم هذا وقت الانبياء من قبلك هذا وقت الانبياء من قبلك سالما كده پیغمبران دا خواصات والوقت فيما بين هذين الوقتين الوقت استا وقت تمام بين الوقتين وكده نسوانو كي انبياء وان وبيدن مدن مفروض نسينا وجه هذا وقت الانبياء من قبلك نبايو جواب ذلك कि अंबिया वाले मफरूज हो कब नफलिया कुल पदे औकात के काबल अंबिया वाले मफरूज उनका नफलिया कुल वाया न पदे औकात के यो जवाब इसले द्वेम जवाब दा कि अंबिया वाले من في الجمله لو لك اليوم پیغمبر د سار منذ بده وقت قبل پیغمبر د ماسپخینو دا وقت قبل پیغمبر د مازیګرو مثلا دغه وخت قبل پیغمبر د ماقامو دغه وخت قبل پیغمبر د ماسوتانو دغه وخت ویګه په خبره د جمله ما کېدا سوال بلوکا چې وخت په ما بین هاذا د وخت ما بین وخت شو نو دا کې کوم شو دا چې پکې وکړل دینه ماجی ما بین د جلاوی پر معلوم دي کې دي کنه چې وی کړه څه دی لکه ابو معلوم دي نو ما بین وسره ذکر کړي اوس قرآن سے په دې حدیث کې امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ چې کوم دا حدیث ابن عباس راوړ دغه د ماسپخین منځ
په دویمه ورځ مثل اول کې کړی دی او د مازدیګر اراده او شروع وکړه دغه ټیم کې نو مثل اول نه پسې کړی دی نو د ائمه ثلاثه صاحبینو د امام صاحب د لومړي قول کې حجت دی دې نه موږ جواب کوو یو خو دا حدیث کمزوری دی ولې ما درته وختي ونه وایي چې په هغې کې کوم راوي دی کوم یو راوي دی لکه عبد الرحمن بن حارث بن عياش بن ابي ربيعه ما بحافظ في شاف شاف المسلك دي لا غير مستند دی هغه په خپلو کې صدوق نه وه نو کمزور دی لکه د لومړۍ زمانې سره مطابق دی چا سره لومړۍ په دې لپاره ما سره ډېر لږ دلایل دي انشاءالله راوړي درته مولانا صاحب ولا تاریخ ما سره روان دي رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابو ذر روایت کړی ما ته ګوره دي کما روان دي حضرت ابو ذر دا باندې نو پیغمبر مبارک دي اوره نماز پڑھین ها اوره نو بیا اراده وی اوره دې ملي کرامات پرې بیا مصابه بهترین نو بیا وی اراده وی اوره حتى رأينا فيك الطلول تل طلول جمع تل دواري هونده تلو دوارو هوندو سوري بوكولي دا نورشتا واي دوارو هوندو سوري پمسته اول کی پمسته نوندي غټه هونده سوري وړه هونده پټیله او پمسته اول کی پمسته نوندي نو مولانا یو خدا حدیث کمزور دی دوی مې سوې وایا یا خدایا دویم دا چې دا د لومړۍ زمانې سره متعلق دی ما سره وروستو زمانې والا روایت شته دریم دا قاعده کلیه نه ده او ما سره قاعدې کلیې وروسته را روانې یو ضعیف شو بل د لومړۍ زمانې سره متعلق دی او دریم مې څه وویل درته دا قاعده کلیه نه ده موږ سره قواعد کلیه را یو بله خبره به راځي ادا چې د مغرب یو وخت کې کړې دا وایي د مغرب کومه والا وخت دا د وخت مستحبه کې وکړه دریم سوال په ائمه ثلاثه کو چې مسقطن په ودا په دې رسول سره کړي او د ائمه اربعه په ترتول د فجر پورې وخت تاسو جواب لا ائمه ثلاثه کو د دلیل په مسقطن کې او په مازدیګر کې لیکن په مسقطن کې په ټول دلیل نه نیولې دا د مسقطن وخت د ائمه اربعه په ترتول وخت پورې دی طلوع د فجر پورې ناغي وی دی وخت مستحب دی ورته تعین تعویل دی د مستحب وخت کې کړی خلاص جو خبره والوقت فيما بين هذين سواء المغرب دغه مغرب په تفضل کې په یو وخت کې کړی او په باب نبی هريره تا په ترمذی نسائی کې دی ترمذی نسائی کې او د هريره کوم د په وخت ختم دی او د هريره په ترمذی کې دا مصعب او مسلم ابو داود نسائی کې وسلم ابو داود نسائی ابو مسعود ابن مسعود درخه ابو مسعود بدری مالک موطا ابو سعید مستد احمد بخاری جابر مستد احمد ترمذی نسائی مستد احمد ترمذی نسائی عمرو بن حزم مستد عبد الرزاق مصنف عبد الرزاق دبرا دا ابن ابي خيثمه یو کتاب دی الازهار المتناثره اثر نشتا حواله می دی دا ابن ابي خيثمه الازهار المتناثره پسې دانش داري پوښتنه کوي وبه قال حدثنا احمد بن محمد بن موسى ثقة قال حدثنا عبد الله بن مبارك ثقة قال اخبرني حسين بن علي بن حسين ثقة قال اخبرني وهب بن كيسان ثقة عن جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دیکھو کہاں متقین دے مانسواری دے دے مدینہ جو خدا و حضور پاک بلا قصہ کرے گا امنی جبریل وذكر نحو حدیث ابن عباس بمعنى سر کہ الفاظ جدا دی و مفہوم یہ ہوتے ولم يذكر فيه لوقت العصر بالأنقل كذلك أجل بعد من اعتراض بارے دے او حدیث جابر موافقوں کے ایک شرط عبرت تک رواه عطاء بن ابي رباح عمرو بن داود الزبير عن جابر يعني خدا شهرت مصطلح نہ دے کہ جابر متفرد ہے داغنا نے مشهور لقد وهب بن حسان عن جابر بن قال من حديث ابن عباس حديث حسن يوضع حسن باعتبار الطرق المتعدده ونور الفتي كمزور دي قال
واقع عن جابر ولي ذكر عليك السوق عليك عبد الرحمن بن حارث او ذيك يا غرامي مستحيل دابل مرقس دكتور بما باب منه هذا مخي باب فصل عليك صرف المغرب يوم وقت وذيك المغرب سو وقتنا خير كما فكر كده وبدي صباح الخير وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى مولانا سے بھی اٹھے اور دعاؤں کے نمایو دیر کشور دوستے او د طالبان سره ورسیږي شکیل نوم دی شکیل اکثر مسعودي کې وي او دا نه وفات شوی د دې لاس په جنازه او ماته کوئی عمر د شکر دی بیا به سبب نه قضا کیږي لکه دعا وکړو کې